شعرونه دي بهرحال که څوک په دې خفه کېږي چې خفه دي شي که نه خفه کېږي اکثر ما ته ملګري وایي ته په یارانو پسې شعرونه وایي نیازک لال نن سبا یاران هم تاسو ته معلوم دي چې ساحت ته رسېدلي وایي زه لږ غریب یم ما ته شوی دی احساس پوهېږم انوره زه لږ غریب یم زه لږ غریب یم ما ته شوی دی احساس پوهېږم سخته کې ځکه یاران نه راکوي لاس پوهېږم زه لږ غریب یم ما ته شوی دی احساس پوهېږم سخته کې ځکه یاران نه راکوي لاس پوهېږم او زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي دا خلک رستو کوي ما پسې بکواس پوهېږم زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي دا خلک رستو کوي ما پسې بکواس پوهېږم مجبوره نه دی یار زما په غریبۍ خبر شو مجبوره نه دی یار زما په غریبۍ خبر شو په دې اساس را سره نه کوي تماس پوهېږم رابطه تماس رابطې ته وایي مجبوره نه دی یار زما په غریبۍ خبر شو په دې اساس را سره نه کوي تماس پوهېږم چې د شیشې غوندې ماتېږي په وړو خبرو له ما به سا وباسي خپل زړګی حساس پوهېږم او چې په ژوند په خپل هنر باندې خپېمانه کړم نیازک لاله چې په ژوند په خپل هنر باندې خپېمانه کړم له مرګه وروستو به څوک څه راکړي شناس پوهېږم چې په ژوند په خپل هنر باندې خپېمانه کړم له مرګه وروستو به څوک څه راکړي شناس پوهېږم او عابد ملنګه زه د ډېرو حوادثو وروستو په تقاضو د حقیقت او د لباس پوهېږم دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې نیازک لاله ته اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم عبید ملنګ چې په شا باندې بتلو له جنګه او دوه شعرونه دي چې موږ د یو بل په لیدو پسې برباد شو وخت مو نه پرېږدي د یو بل ملاقات ته ما د مینې په ارمان ځواني زړه کړه غورځېدلی یم د هجر حوالات ته به د دور محبت ښه نه وي یا به زمونږ دا قسمت ښه نه وي یا به د دور محبت ښه نه وي یا به زمونږ دا قسمت ښه نه وي ساحل هجا او زهرجن خیالات ښکلي یې دومره سیاست ښه نه وي ساحل هجا او زهرجن خیالات ښکلي یې دومره سیاست ښه نه وي چې تا د ژوند د چارو لرې باسي تاسو ته سپیشل ډالۍ لاله چې تا د ژوند د چارو لرې باسي یو چاته دومره ضرورت ښه نه وي لکه د مار غوندې بچي زیږوي د جنګ بری او برکت ښه نه وي دا لب شکري په ما ښه نه راځي د رنځور د شوګر له شربت ښه نه وي دا لب شکري په ما ښه نه راځي رنځور د شوګر له شربت ښه نه وي څوک به دې مات کړي د لیوانو غوندې څوک به دې مات کړي د لیوانو غوندې یا بېده دومره شرافت ښه نه وي او دا یو غزل دی بار بار یو د ملګري دغه کوي غوښتنه کوي وایي پوره غزل که نه یو شعر تی خلک مطلب په ټیک ټاک تی یو شعر وایل شوی نو دا نور غزل چا نه دی اورېدلی خو دا نیازک لاله دا به لازم پکې ریکارډ کوي چې په ما ورانه د پتا دې هم آباده نه شي چې په ما ورانه د پتا دې هم آباده نه شي بېننګه یاره زندګي دې ستا هم ښاده نه شي د جدایۍ د درد تپوس راشئ زما نه وکئ د کیرلو اوازونو ته هم خیال دی د جدایۍ د درد تپوس راشئ زما نه وکئ زما دشمن دې هم په عشق کې نامراده نه شي ساده پښتونه د جهاد په نامه مه تېروځه د نړۍ یو جنګ بې پیدې او بې مفاده نه شي ساده پښتون د جهاد په نامه مه تېروځه د نړۍ یو جنګ بې پیدې او بې مفاده نه شي یا زهر څکمه یا نشه او یا څه بله چاره یا زهر څکمه یا نشه او یا څه بله چاره زندګي داسې د دردونو نه آزاده نه شي یا زهر څکمه یا نشه او یا څه بله چاره زندګي داسې له دردونو نه آزاده نه شي د مینتوب په رنځ اخته خانه خرابه بده د مینتوب په رنځ اخته خانه خرابه بده څوک دې له تا غوندې بې کیفه بې سواده نه شي نیازک لاله وایي ژوند چې لمحه لمحه شکست راکوي نو مرګ بیا ولې دومره وخت راکوي زما دا ستړې زندګي به مال آرام د خاورو په بالښت راکوي زما دا ستړې زندګي به مال آرام د خاورو په بالښت راکوي او عبید ملنګه ماله ټوله سزا زما د زړه حسن برس راکوي بس زړه په دشتو مې خزان تیر شو ژوند مې د مینې په ارمان تیر شو ستا تله د شپږو جنازو برابر زما په زړه دومره خفګان تیر شو او دا نننی باران دا تیز باران چې و فصل پرېده خو چې کوټه مې بچ شو شکر وباسه چې باران تیر شو فصل پرېده خو چې کوټه مې بچ شو شکر وباسه چې باران تیر شو 2 ورځې ژوند چې د هیڅ چا نه شو هم په خان تیر هم په دهقان تیر شو 2 ورځې ژوند چې د هیڅ چا نه شو هم په خان تیر هم په دهقان تیر شو او دا سپیره ژوند مې کبرجنه یاره ستا د راتللو په امکان تیر شو هاغه د ژوند د رنګینو ترجمان
له دنیا هغه بې جان تیر شو